αυτάρου ατα ίδιο επίες καδέν Κόρτα Πασάνα Βάρου ούσι δέν πε αλή βαζίρ κουγιά σε Κόρτα Πασάνα Βάρου Αυτάρκια Άγιος και δούσαλ μου καμαλού δε Ισλία χαμ μαλού Σταρσαλάρ τούρ Σαχή Χαν Σαχή Χαν Σαχή Τιτζάκ κιά έτσι και μπακ πάρτι και μασάλι Αλή βαζίρ διαχάρου Thank you. چې د دې وطن د دې ولس خبره یې کړې ده نن ځکه په جیل کې پروت ده خو پښتونخوا ملي پارټۍ چې د شهیدانو پارټۍ ده د دې مرګرو جیلونه تېر کړي دي سختې یې تېرې کړي دي په دې ملک کې خو په پښتون کاز باندې د پښتون کوم په سوال باندې د پښتون کوم په حقوقو باندې په دې چرته سمجوتانه ده کړې نن ځکه پښتونخوا ملي وزیر دپاره په دې ټول ملک کې احتجاجونه کوي پښتونخوا ملي پارټۍ د خپل ولس سره د دې وطن د سپین ږیرو سره د دې وطن د بچیانو سره دا لوز کوي دا وعده کوي چې د ډېر قدرمن مشر محمود خان اچکسي په مشرۍ کې پښتونخوا ملي پارټۍ به دا وطن د باغې ورځې نه خلاصوي په دې وطن کې به داسې سیاست کوي چې پښتون قام د ولسونو سیال شي محمود خان محمود خان زنده باد زنده باد د بولان په سر رڼا ده پښتونخوا د بولان په سر رڼا ده پښتونخوا د پښتونخوا د بولان په سر علي وزیر علي وزیر تر سالار تر شهید خان شهید خان شهید تر سالار تر شهید خان شهید خان شهید تر سالار تر شهید چرته مې احتجاجونه کړي دي ټولو ته زه آفرین شاباش وایم او دلته دې احتجاج ته چې څومره ځوانان مشران راغلي یې که د پارټۍ ملګري دي که د نورو تنظیمونو ملګري دي د ټولو ملګرو د زړه د تال نه مننه کوم.